نه په وطن نن درځي نه په کلي کور نن درځي درته سرتوره یې کړه نه په کونډه خور نن درځي په زړه یې سوړې کړه درته نه په ګوره مور نن درځي څو کاله ورک دی څو کاله کېږي ژوندی ورک دی نه په ورور نن درځي نه د مکتب نه د جومات نه د قرآن په امن نه د سپین ږیري ماشومان نه د ځوانان په امن ستا د مشرانو د سرونه یې شملې کوزې کړې ستا د ترسیو د سرونه یې بورکې کوزې کړې د ستا د کور صندوق المارۍ یې په پنجاب کې خرڅ کړل د ستا د چت ګډر سریې یې په پنجاب کې خرڅ کړل ستا ماشومان یې خیرتونو ته مجبور کړل که نه ستا خانان یې منتونو ته مجبور کړل که نه ستا د وطن له مشرانو یې مرۍ غوڅې کړې له ماشومانو او زلمیو یې لاس پښې غوڅې کړې نسل کشي دې شي راویسته کم او ستر یې مړ کړې هغه خو خیر چا په نامه ده ترهګر یې مړ کړې خو ستا نقیب طاهر داوړ یې پختره ووژل هارون بېلور عثمان عارف ووایي چا ووژل خو چا ستوی دا د تنکو ځوانانو وینې پېغور به درکړې د وطن د شهیدانو وینې نورو بیدار شوه لږ راویښ کړه خپل ضمیر بېننګه په خپلو لاسو دې بدل کړه خپل تقدیر بېننګه د بابړې له شهیدانو حیا نه درغله د بابړې له شهیدانو حیا نه درغله د سوات له کونډو یتیمانو حیا نه درغله د خړ کمر له مظلومانو حیا نه درغله د باجوړ له حافظانو حیا نه درغله د کوټې ښار د وکیلانو حیا نه درغله د ارمي سکول د سټوډنټانو حیا نه درغله چې په سرو وینو لمبېدل او سوځېدل پښتانه ما هم لیدل تا هم لیدل چې قتلېدل پښتانه بېننګه ووایه ایمان او غیرت څه ته وایي سینه کې زړه لرې که نه انسانیت څه ته وایي چې په دې دومره حادثاتو کې وده پاتې لالی خدای ګو نه ژوندي و نه د مړه پاتې دا ورکزیو هغه خړ کورونه چا وران کړل په دې مې پوی که اسرائیل او که انډیا وران کړل ټوله فوټه کې د بارودو بارانونه وشول په هر یو چم په هر یو غولې د وینونه وشول مړه ته بیا حمله نارې کړې چې پلانی زندهباد سپینه پښتونه نو بیا څنګه پنجابی زندهباد یاره له دې نه خو مرګی زندهباد له داسې خپل نه مې بیا سل ځله پردی زندهباد چې زما لوښي د لاهور په دوکانو خرڅوي دا څنګه خپل دی چې مې وینې په پردو خرڅوي سر ورښکاره که لوټې لوټې خړ خیبر پروت دی سر ورښکاره که لوټې لوټې خړ خیبر پروت دی هلکه ګل وزیرستان کنډر کنډر پروت دی که دا یامن وي دا امن یې د پلار نه منم دا څوکیدار غل دی نور دغه څوکیدار